دواړه ښکلي لوبغاړي دي، ښکلي بچي، یو عمره وجودونه، یو عمره عمرونه. تخبينا غير دي بسمير خباني ولينا نبدلو بغاري
او راح لاش تيهو بس لي دور بس لا باسي دو لا تستطيع الدوار كلي
يلا خير دي صد ده وزارنا ووري خد غير ركي ده دي حضور وال نبي بكار سي دلي ده دي ديكينو روزو شي كان يلا كان ابي ور خلي دي تا تشو كو سين بولي تا خلي دي بسيره رستشا دي بيدنا تا ري دي بيدنا تا لي بوتي بوتي هناك بسيرة تاسير لكن خبكي جماعة ارتزاق تارو جلو غالي كل تحكي بچه وقاس بطا لاسكو نتو نگير کري دي دوالا زلی لوب غالي دي الو يه وائل نشلو لي او زاني تاوي راسلاسكو يا سوري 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 يا يا بسورة دانيال آل راوندر خوكولي نوال كي وخوكولي تختي دل كي دوشولو كباري كي تخفام لوك لوكاس غساري خقولي تختي سنو الله بالنهور كنت فاتان لكساتي قدرانو ميشنو هلا كان باسي راخوا كينا كان هلا اخلاقو دو مغالي لي خربون ملا تختي اختيار لي باشا باشا يا شباسي تختي دو بلا توكينجي قبل يرفع عنده بارا قولي ارتزان روسو شا
لا أورنيت كيري جني نام تتخطي دنك بجي تخطيني ولي سيري سمين وكولي تخطي كنا مولو تخطي سيري سنة ولا نومان سلامي تذكر دوي ودري جامد تاريخ تاكاتوا للو غاري شاب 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 كلها تفتي ارتزا the point of party ارتي double touch لا ترين لا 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 دانيال دانيال رمين ممبر ديرا ماننا روزانا من لتيم راكي ديوسف ديرا ماننا كوم باقي راكلا عرب دو پاند پاند راكي عرب دام تتخطي دنكي دا سنة ولا بس في الفرقة بلي بلوكي تاتيوكو أو كيرتو كان دفن ولا اختيار لي انا سا راتختي عرب بدو غيم غيم بارد وصافي سي لال نتنني اري براتختي سفارات اوريغيتو ارتجا انا ما كنا غير دليل التداوس وكافه لاسكو
يا قاضي موري تتشا كوري تاسكي اپارين دوار يو بل لن يري دا بنا وارك دميني زحاري وكو زبردست كبري چواجو بيا خبري لا تخطيط كل را تخطي اك نواز جنيد سرگل کی زامن یا کا سیٹنگ نے کہا جنید را تخطی سناولا ایک بار سڑے پورے نہ کھنے ولی ہاں زمین خالد خٹک اور دا مسلم لیگ گھر مل گری زمنگ مل مان جی زه پخپل کلی د شیخ ډیرې دی خاورې ته دی دواړو ټیمونو ته د لاهور او د اسملا چې نن اوس په ددی میچي دی تار کلی وایم او زه امید لرم انشاءالله چې زمونږ په دې کلي کې زه ډیر زیات خوشحالیږم چې زمونږ دا ځوانان دی په دې میاشت کې خامخا یو ځل داسې د ګیمونو اکټیویټي کوي که هغه د کبډی دا کاغه د والیبال دا کاغه د کرکټ ته ان شاء الله د سره ما دا وعده کړی دا چې زما سمرم وس کیږي نو زه تاسو ته هر وخت تیار یم او زه دا امید لرم چې ان شاء الله تاسو صرف یو خبره مې یاد ساتئ چې دې ګیمونو سره خپله پړایي چې دا پرې نه دی دا هم ډیر لازمي شی دی زما خپل ځوی چې دا زما کلیواله پیژنې زما ځوی په فوټبال ټیم کې د پاکستان په ټیم کې انډر 19 ناغا لوبه کوي زین خالد تاسو به پیژنې ناغا ګوره د انګلینډ ټور پکې وکړو د سریلانکا یې وکړو د دبي پکې وکړو داسې نو امریکا ته روان دی نو زه بچې تاسو دا وایم چې دې کې ډېرې کامیابۍ دي خو خپل تعلیم ورسره پرې نه دی زه د خپل کلی په دې ننګیالو باندې ډیر زیات ننګ کوم ډیر زیات پې خوشحالیږم چې الله دې په دې نورو کلو کوم داسې چې کم د دې آیسو د نشو یو لعنت دی دا ختم شي خو شکر الحمدلله چې زمونږ په دې کلی کې زمونږ دا ځوانان چې دي د دې نه بالکل پاک صاحب دي نو زه د دې نه ډیر زیات خوشحال یم د اندلیب صاحب ستاسو مې لږ وخت واغستو ستاسو پیج ما لایک کړی دی او ستاسو په پیج د شاعرۍ زه ډیر زیات مین یم او هغه خامخا زه ګورم او ستاسو د نورو زموږ میلمانه چې کوم راغلي لوبغاړو سره چې کوم راغلي هغوی ته هم د خپل کلي طرف نه هرکلی وایم ستاسو ډیر ټایم نه لم وخت کم دی تاسو به میچ کوئ او زه له خپل کمپین هم کومه د الیکشن ورځې دي زه ستاسو لپاره بچی د الیکشن ورځې دي زموږ خرچې هم ډیرې شوي دي لغوان ته داسې دغه شوي خو د یو 5000 نغدو تاسو لپاره زه اعلان کوم کومه د اعتزار د نعمان او د طیب ورسره د ټولو ملګرو ډېره زیاته شکریه او ستاسو د میلمنو ډېره شکریه مهرباني مفتي صاحب راغی مفتي صاحب ته هرکلی وایم دواړو ټیمونو له کینوان راغوستي دي راغلل د باچا خان بابا د فکر ملګري خیرالی وایو جی ملنګ.